او دا حضرت مولانا سمیع الحق شہید رحمت اللہ علیہ او دا حضرت پیر سید اصغر علی شاہ بادشاہ صاحب رحمت اللہ علیہ دغه سلسلہ بحمد اللہ زمونگا فسلورم او پینزم نسل کے موماغا شان روانہ دا او دا محبت دا قوت او دا یگانگت دا دا اسلام پیغام ہم دے دا اختر دا موز مقصد ہم دائی چی او دا کری خلقو او دا علاقی خلقو دا یوبل با دک درد کی دا یوبل با خب ودا کی دا یوبل دا پوس کوئی حال معلوم ہوئی شریعت دا دو اخترون ایخی دی یو وڈو کے اختر چوی پتا عربی کی عید الفطر وی او بل دویم لوی اختر چی دا قربانی اختر وطا تاسو آئی عید الاضحیٰ دا دوارا مبارک ایام دی او بالخصوص دا لس رضی فدیوانی کو قرآن مجید کے